سره لدی چې افغانستان د کرنې په برخه کې پراخ بالقوه امکانات لري، خو لا هم په دغه هیواد کې د کرنې وضعیت خلکو ته د منلو وړ نه دی. ولسمشر د کرنې په سکتور کې شته ستونزو ته داسې اشاره وکړه: امروز وضعیت زراعت افغانستان با تمام پیشرفتهایی که وزارت محترم زراعت کرده به هیچ صورت قابل قبول مردم افغانستان نیست، قابل قبول من نیست، چون مقدار زمینی که فعلا تحت کشت است هنوز تنها 2/3 دوران داودخان است. د کابل ولسم نړیوال کرنیز نندارتون د کلیوالو ښځو د نړیوال ورځې په مناسبت د درو ورځو لپاره د بادام باغ په سیمه کې پرانستل سو. په دغه نندارتون کې د کلیوالو ښځو کرنیز محصولات او لاسي صنایع پلورل کیږي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزیر اسدالله زمیر وایي دغه وزارت توانیدلی د تیرو کلونو په پرتله ښې لاسته راوړنې ولري. سال پر ثمر و پر دستاورد را پیش سر گذاشتم. جناب رئیس، به اساس هدایت شما برای انکشاف متوازن، ما در وزارت زراعت برنامه‌های انکشافی را به ولایت و ولسوالی‌های بردیم که در گذشته از توجه مانده بودند. د افغانستان د کرنې وزارت په وینا اقتصادي ضعف، وچکالی او ترڅنګ ناامنۍ د کرنې د سکتور پر وړاندې له اساسي خنډونو دي، چې له امله یې د ملګرو ملتونو د وروستیو احصایو له مخې دا مهال 40% افغانان غذایي مسؤلیت نه لري.